زیاد خوب دی چرا کی الان او دو کوي خوب نه دی مامز خاطر بلاک بل بل بیا نس پی جوړی اره اره اون مت دیس بلدا غشتي اون مت کړ دی بسیار زیاد مردم فهمیده نه دی فشتور دی افغانستان چی دی جنگ دی طالبان دی پاکستان جنگ دی طالبان دی مامز خاطر دی مردم راسته بگر منی زده دی طالبان او دا غلط دا کمایند خلق دا کمایند خلق دا بیاکل خلق سر یو وخت نه ولکه افغانستان جوړ سو ولکه پاکستان جوړ سو خرابېږي او جوړېږي نه اره خرابېږي بلې جوړېږي نه شي والله نه مې تر دي اوس نو دا ترکیه ته وګوره مطلب سویډن ته وګوره زما ورونه سویډن کې دي نه سویډن ته وګوره مطلب ترکی ته وګوره دا ما بار ملکو څنګه اخلاق لري څنګه خلک سره څنګه رویه کوي هغه ګرد ملکونه سره سم دي د افغانستان پاکستان پر خلکو باندې پالتو خاندي پالتو پسخاندي نو وي هغه د پسمانده پاتې شو خو همزي خاطر پسمانده دي چاره کې اونا منی خو جنګ کرده دي خوشتر دي فهمیده دي اونا منی خو زوسته بګر اور مګر تو انتر کړي اور مګر تو انتر کړي همزي خاطر دي ګر پیش نه مور نه دفته دي انجلۍ ته یو خبر کې بل خبر کې دا شه دا شه پس خبر جوړې دي تو ولې نه کومې دي سیوډن چر نه کوي دي ستا پلار استار برور استار ما ورور سیوډن کې دي پاستا استا ورور د سیوډن دی ول چر ته نه نام ده کوي یا نه څه مشته کو مش درته ګر د فیملی دی لیو اها خو مشکل نه دي ته بیا که برور خو ششته کوي دي یا دلته ماشاءالله ډېر ښایسته زندگی دی ډېر ښایسته اسرات دی بس دا ترکی ډېر ښه خوند کوي تر هر ځای دا ترکی ډېر ښایسته ما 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 بسیار زیات ترکیه را لو دی آی لایک ترکیه فشتور فهمی دی ما د استانبول چې دی یو هفته وږي ششته دی د استانبول ششته دی بسیار زیات خوب ځای دی استانبول ډېر رش دی نه د ښه دی رش دی بس وخت وخت مو چکر مکر نه فارو ما ما متر چکر